السلام علیکم MS اکیډمي کې راته هرکلی وایو. پرون مونږ فیلډ سیټ ویلو او نن به ډراپ ډاون لیست وایو. ملټیپل ډراپ ډاون لیست او آپشن ډراپ ډاون آپشن ګروپ دا به وایو. نو راځئ چې پریکټیکل وکړو. لکه دې ته مونږ ډراپ ډاون لیست وایو. دې باندې زه کلیک وکړم، دا مونږ سره یو لیست راشي. ما ورکړي 1 2 3 4 دا مې یو لیست ورکړی. بل چې لاندې مونږ وګورو نو دا ګروپ لیست دی، ملټیپل لیست دی. دې کې مونږ یو 2 باندې کلیک وکړم، 2 سلیکټ شو او دلته مونږ ته ټول آپشنې ښکاري، مونږ پرې کلیک کولی شو. بل دلته دا ګروپ دی، که مونږ ګروپ کې اخلو نو آپشن 1 کې 1 دی، آپشن 2 کې 1 2.1 2.2 په 3 کې ما بیا 3 اخیستی، 3 ګروپ کې 1 3 ګروپ کې 2 3 ګروپ کې 3. نو که دا مونږ په ویب سایټ جوړو نو دا کرنګ به څنګه جوړو. دلته زه یو لیست جوړ کړم ډیف کې. دا مونږ باډي کې یو ډیف جوړ کړی دی، دې ته ما CSS ورکړی دی. لکه زه دا ریفریش کړم، سیف کوم، زه دا ریفریش کوم. دا مونږ یو ډیف جوړ کړی، په دې ته ما کلر دا سیټ کړی دی. زه دې کې یو لیست والم، سلیکټ کلوز کوم، سلیکټ ته به راشي، دلته به انټر کې، دې کې به آپشن والی آپشن کلوز مې کو. دې کې زه والم 1 ډوپلیکیټ کوم، دا 2 3 4 دا ما سیو کوم، ریفریش کوم. نو دا ما سره یو لیست راغو، دا زه سلیکټ کولی شم. 1 3 ورکې ما سلیکټ کو. دلته که مونږ وګورو نو دلته دا غټ دی، دا ما په CSS باندې دا ډیزاینینګ کړی، دا مونږ بیا CSS کې انشاءالله وایو. بل زه والم دا زه کافي کم، دلته هاریزونټل، دلته دا یو والم، دلته زه صرف ملټیپل لیکم. سیف کوم، دا ما سره ټول ملټیپل راغو. او که زه ګروپ کې والم نو ګروپ کې به دا زه HR والم چې ما سره یو لینډ راشي. دلته بیا به دلته زه راشم، دلته زه یو ګروپ جوړ کوم، ګروپ د دلته 1.1.1 1.2 1.3 1.4 دو کم. دا زه بیا بل یو جوړ کوم، بل ګروپ، دلته دا 2 کم، سیو کوم. دا ما سره بیل بیل ګروپ راغو. او دلته زه لیبل کې ورکم، لیبل
group 1 دا زه کافي کم دلته ورکم دلته دا ګروپ 2 والم دا مونږ سره 1 ګروپ راغو دا مونږ سره 2 ګروپ راغو په دې زه دکه رنګ CSS اپلای کولی شم دلته زه سټایل ورکم د ما ویټ ورکو او بارډر ریډیس مې 10 پیکسل ورکو او هیډینګ لیفټ مې 10 ورکو دا زه ریفریش کم دلته ریفریش کم دا ما سره داسې راغو دلته زه هایټ ورکم دا دې ته نه کافي کوم دې له مې دلته هم فیسټ کم دلته هم فیسټ کم دلته زه هایټ ورکم دلته هایټ کې زه 30 پیکسل ورکم سیو مې کو ریفریش مې کو دا موږ سره داسې راغو دا زه سلیکټ کولی شم دلته دا هم زه سلیکټ کولی شم دا هم زه سلیکټ کولی شم نو دې کې دا انلاین CSS دا به انشاءالله موږ د CSS ټوټوریل کې په CSS کې به وایو بله ویډیو کې به انشاءالله دا خو کور شو ډیټیل ډیټا لیست به وایو او HTML کې بیا لیست دا خو موږ الریډي ویلې لیست بیا ټیبل وایو HTML کې نو زموږ چینل یې سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کړئ چې زموږ نوې ویډیوګانې نوټیفیکیشن تاسو ته درشي. تھینک یو.